علیکم د باجوړ ټي وي قدرمنو کتونکو زو اجازه پټان یو ځل بیا د پروګرام باجوړ ګلونو سره حاضر یم. قدرمنو کتونکو نننی پروګرام کې زمنګ یو سوال دی د دې بازار د خلکو نه استاسو نه ام دی که چاته معلومی مونږ ته په کمنټس کې ویلی شي. زمنګ سوال دار دی چې یاره جرنیټر ته په پښتو کې څه وایي او د دې سوال تپوس مونږ نه بازار د خلکو نه کوم مونږ ورجو دا غی نه تپوس کو چې هغه څه وایي. السلام علیکم. تاسو نوم؟ وعلیکم السلام. خلیل الرحمن. خلیل صاحب تاسو پښتو درځي راځي ولې نه جرنیټر ته پښتو کې څه وایي؟ جنریٹر تا پختو کی جنریٹر جنریٹر تا نه را تمال یرا بل بای خو مونږ دنه دی صحیح دا نه دا او د انګریزي ټکی ر پختو کی دی تاسو یرم بل سنو خو مونږ تنه نه معلوم د جنریټر نه علاوه شه د جمیلا نه نه ير شه ار ذهن می په بند بیخی بیخی می په ذهن بند جنریټر د جنریټر وای نه نه دا او د انګریزي ټکی ر پختو کی دی پختو کی مې جنریټر وای یرا دا معلومات را ته نشته بیخی بیخی جنریټر خدای د انګلیش نوم دی زی پختو کی ودا څه وای پختو کی مې جنریټر وای کنه پختو کی خپل نوم شتره یار دا خو مونږ نه دی معلوم خو جنریټر وته مونږ پښتو جنریټر وته پښتو کې مونږ پښتو کې جنریټر نه خو کېدای شي نوم یې بلی نو خو جنریټر وته پښتو کې مونږ جام نوم جنریټر وو نو نه پښتو کې دا خو انګریزي ټکی رې پښتو کې پښتو کې ماشین وته وای ماشین هم دا انګریزي ټکی رې پښتو کې شکای ماشین خو د وړو ماشین ته وای مړه دغه شان نه دی بس هغه پښتو کې نوم شته ولا نشته یبه خامخه په جنریټر دغه بجلی ماشین وته وینو بجلی خو په اردو کې را ماشین په انګلیش کې ره په پښتو کې وته پښتو کې دا که څه وي تاسو ته پښتو ته پښتو ته پدې شته چا ته پدې څه ته مانو دا نه سپینګر دا خو په جن سره نه جوړ دا جنریټر لا څه دی جنریټر سره هغه پین نه جوړي څوک جنریټر خدا خدا یانګ جنریشن چې کوم دی دا یې پیجن دی دا لکان چې کوم نو زړه کا سره مشکل جنریټر ته پښتو کې څه وي یار دا جواب ناراضی نو ته چوم نو وخت نه درا پښتو وې تر دا نه لري اوریدلې یار دا نو مان دی نه بس جنریټر وته وینو د انګلیش لپاره دی جنریټر خو په انګلیش کې پښتو کې څه نوم دی پښتو کې د څه لپاره زمونږ نشته راځي مونږ د خپل نوم ورکو خو بس انګریزان جوړ کړی دی مطلب هغه نوم مونږ مخکې دا کو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نو جاوید زمان جاوید زمان صاحب جنریټر د پښتو کې څه برېښنازیک قدرمند کتن کو جرنیٹر تھا پختو کے بریخنا زیگ وئی او ما اجاز پٹھان لارا کے اجازت دے انہیں پروگرام سر با بیا حاضر گو کو جون و پاوکلا دا اللہ پامان پا